بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا تاسو ته په پانټک چینل کې هرکلی ویم. زمونږ چې کوم نننی کلاس دی هغه د نیو پروګرام دی په ایم ایس آفس کې. مونږ چې کوم دی ایم ایس ورډ هغه کمپلیټ کړی دی، د هغې پلی لیست چې کوم دی کمپلیټ شوی دی. نن راځو ایم ایس ایکسل مایکروسافټ ایکسل چې کوم دی د هغې باره کې انفارمیشن چې کوم دغه کې وي هغه چې کوم دی ډسکس کوو. نو دغه انفارمیشن هغه ډسکس کول دی، هغه څه ته وایي، دا پروګرام چا جوړ کړی دی، څنګه یې جوړ کړی دی، سره پای جوړ کړی دی. صحیح ده. د دې نیمز کم دي، د دې چې کوم هغه مونو ده وغیره هغه کم دي. صحیح ده. په دې دا چې کوم دی مشتمل په څه باندې د دې ټول انفارمیشن هغه به مونږ نن وایو، نن بیا ډسکس کوو. نو راځو دلته چې کوم دی ډایرکټ کلاس سټارټ کوو. زه راځم دیګم زه چې مایکروسافټ خو پروګرام چې کوم دی هغه کوم یو دی، هغه ایکسل دی. نو دا پروګرام به چې کوم دی اوس هغه ډسکس کوو چې آیا دا کوم مایکروسافټ ایکسل دی دا کوم یو پروګرام دی او دا یوز کیږي د څه لپاره. نو سم ټایم we can say it called as MS Excel. صحیح شو. کله ورته مونږ چې کوم دی MS Excel وایو، کله چې کوم دی مکمل مایکروسافټ ایکسل وایو. صحیح شو. خو دا کوم چې ایکسل دی یا مایکروسافټ ایکسل دی نو دا یوز شوی دی د څه لپاره، یوز کیږي د څه لپاره، کیلکولیشن لپاره. سره پا یوز کیږي، کیلکولیشن د پا یوز کیږي. لائک سو arithmetic calculation. صحیح شو. او دغې نه علاوه لاجیکل دی، ټیکسټ دی، ټایم اینڈ ډیټ دی. صحیح شو. وغیرہ څومره چې فاینانشل دی یا چې کوم دی نور داسې کیلکولیشن وي نو هغه ټول په دغه پروګرام کې کیږي. دغې ته موږ څه وایو، کیلکولیشن وایو. صحیح شو. او دې ته څه وایو، دې پروګرام ته کالډ ایز ټیبولیشن پروګرام یا ټیبولیشن سافټویر. فار ایگزامپل ټیبولیشن کم یو دی، زه چې کوم دی څه کوم، دا کوم پروګرام دی دا زه یوز کوم ایز ا ټیبل فارم. نو دا کوم ټیبولیشن دی، ټیبولیشن څه ته وایي، دا ټیبل نه وته دی. او ټیبل چې کوم دی دا د رو او د کالم کمبینیشن ته وایي. ټیبل څه ته وایي، کمبینیشن آف روز اینڈ کالمز. صحیح ده. ټیبل چې کوم دی څه ته وایي، د کمبینیشن آف روز اینڈ کالمز از کالډ ټیبل. اوس دا کم کالم چې دی دا څنګه وي، دا په دې طریقه باندې لکه دلته زه راځم دې ته. نو دلته دا کم چې ورټیکل فارم دی دا یا دا یا دا یا دا دې ته وایي کالم. دې طرف ته څنګه چې دا وي دا رو ورټیکل هارزنټل فارم کې وي نو دې ته مونږ روم وایو، دې ته مونږ ریکارډ هم وایو. نو دا کم چې ټیبل فارم دی دا په دې طریقه باندې دی. صحیح شو. ورپسې دا کم چې پروګرام دی نو دا مشتمل دی په څه باندې، نمبر آف شیټس، په شیټس باندې. او دا کم شیټ چې وي د هغې لیمټ نشته، انلیمیټډ دی. صحیح، انلیمیټډ. اوس په یو شیټ کې صحیح ده روګانې څونه دي، نو روګانې دي کې دي 1048,576 یعنی 1048,576 دا ټوټل روګانې دي صرف او صرف په یو شیټ کې.
صحیح شو جی. ورپسې کالمز دي، نو کالم څومره دي؟ دا په یو شیټ کې 16384 یعنی 16384 دا کالمې دي. 16384 یعنی 16384 یا 384 16384 دا چې کوم دی ټوټل په دې کې دي کالمې. ورپسې چې کوم دي سیلونه څومره دي؟ نو سیلز چې کوم دی هغه څومره دي؟ 17 98 184 یعنی 17 17 98 69 184 دا ټوټل سیلونه دي صرف او صرف په یو شیټ کې. نو تاسو په خپل چې کوم دی وګورئ چې شیټ چې کوم دی هغه موږ سره انلیمیټډ شو. شیټ موږ سره انلیمیټډ شو. د پای کې به روګانې څونه وي، کالمې به څونه وي، سیلونه به څونه وي. دا خو صرف د دې یو خط دی، د یو شیټ خط دی. او په بک کې یعنی په ایکسل کې چې کوم دی ایکسل مشتمل دی دا کوم شیټس چې نمبر آف شیټس دي پکې. نو دغه نمبر آف شیټس ته موږ بیا څه وایو؟ دغه پروګرام ته بک وایو، ور بک ورته وایي. اوس دا ور بک چې کوم دی څونه دي؟ نو دا اوم لیمټ نشته، د دې اوم خط نشته. ولې چې دا پروګرام چې کوم دی مشتمل دی په بک باندې، او بک چې کوم دی پای کې دننه شیټس دي، او په شیټ کې دننه چې کوم دی بیا روګانې کالمې او سیلونه دي. یعنی مطلب دا شیټ موږ سره ټیبل فارم کې دی. صحیح شو. نو د دې د وجې دې پروګرام ته څه وایو؟ دې پروګرام ته وایو سپریډ شیټ پروګرام. ته څه وایي؟ سپریډ شیټ پروګرام. صحیح شو. دا ایکسل چې کوم دی دا موږ سره یو سپریډ شیټ پروګرام شو. صحیح ده. اوس د دې چې کومه مونو ده، لوګو ده، د دې چې کومه مونو ده، لوګو ده، نو لوګو د هر یوې ادارې وي، مونوګرام ورته وایي. ښه، د هر یوې ادارې یو خپله مونو وي، خپل لوګو وي. هغه د بینکنګ دی، بینکنګ سایټ ته د هر یو بینک، د هر یو فرنچایز صحیح شو. د هر یو چې کوم دی سټور، ایون سکول، کالج، یونیورسټي. صحیح شو. د هر یو وغیره چې کوم دی څه وي، هغه یو خپله مونو وي، لوګو وي. نو دلته د ایم ایس یعنې ایکسل هغه لوګو چې کوم دی کومه یوه ده؟ دا شیپ دی، دا د دې چې کوم دی هغه مونو ده. صحیح ده. په دې باندې موږ ته پته لري چې دا فایل چې کوم دی دا د دې پروګرام دی. نو دا شیپ چې کوم دی موږ سره کوم یو دی؟ دا د ایکس شیپ دی. صحیح شو. خو دا ایکس چې کوم دی دا به څه وي؟ د دې کلر به همیشه لپاره ګرین کلر وي. دا به په یو بارډر کې چې کوم دی هغه بند وي. صحیح شو. او د دې بارډر چې کوم شیډنګ دی هغه به اوم چې کوم دی څه وي؟ هغه به ګرین وي. ٹھیک ده که نه؟ صحیح شو. نو دا پکې چې کوم دی هغه لوګو. ورپسې راځو د دې چې کوم ایکسټینشن دی، ایکسټینشن نیم ورته وایي. ایکسټینشن نیم د چې کوم دی مونږ فارمیټ هم وایو، او فارمیټ د چې کوم دی مونږ سرچنګ نیم هم وایو. صحیح شو. اوس دا سرچنګ نیم چې کوم دی هغه کوم یو دی د ایکسل، نو هغه دی ایکس ایل ایس ایکس، ایکس ایل ایس ایکس. دې ته موږ څه وایو؟ ایکسټینشن نیم وایو. په یو فایل په یو نوم باندې چې کوم دی موږ دا فایل دا موږ چې کوم دی سرچ کوو، هغه نیم ته به موږ څه وایو؟ ایکسل به وایو. لکه دلته دا چې تاسو وګورئ، نو دا فایل دی، دا پروګرام دی. اوس دا پروګرام چې کوم دی دا کوم یو دی؟ دا ډاټ ایکس ایل ایس ایکس یې ورکړی دی.
دا ډاټ ایکس ایل اس ایکس یې ورکړی دی دې ته مونږ ایکسټینشن وایو دې ته مونږ فارمیټ وایو دې ته مونږ سرچنګ نیم وایو چې مونږ به صرف سرچ کوو په ډاکومنټ کې په فایل کې په کمپیوټر کې ټول د یو فایل کوم یو فایل ایکس ایل اس ایکس والا نو ټول فایلونه به ماته چې کوم دی د ایکس ایل لوډي کوم چې پکې مونږ سره سیو شوي دي ورپسې راځو دلته چې کوم دی یو بل نیم دی او نیم کوم یو دی هغې ته وایي ایگزیکیوټیبل صحیح شو د ایگزیکیوټیبل ته مونږ څه وایو رننګ نیم وایو د رننګ نیم ته مونږ چې کوم دی وایو نیک نیم صحیح ده اوس دغه نیم دا فور ایگزامپل کیپیټل وي او که سمال وي صحیح شو که دا کیپیټل وي او که سمال وي دغه نیم چې کوم دی هغه کم یو دی نو هغه مونږ سره دی ایکسل کم یو دی ایکسل صحیح شو نو دا پکې چې کوم دی مونږ سره سره د ایکسل هغه ایگزیکیوټیبل نیم دی رننګ نیم دی نیک نیم ورته وایي که دا تاسو سمال ولیکو او کیپیټل ولیکو ولې ځکه چې دا کم ایکسل دی نو دی په دې نیم باندې ځکه اوپن کیږي چې د دې بیک اینډ کې دا کم چې نیم دی نو دا یو دی excel.exe دا exe مطلب دا دی چې دا ایگزیکیوټیبل فایل دی دی به دا پروګرام چې کوم دی دا ته څه کوي رن کوي خو کوم یو پروګرام کم ته چې دا exe راغلی وي نو دا کم ځای کې په دا چې کوم دی اوپن کوو څنګه ایکسل پروګرام به رن کوي څنګه په کومه طریقه باندې نو په کیبورډ کې چې کوم دی یو بټن ده هغې ته مونږ وینډو لوګو وایو کوم چې د مایکروسافټ خپله مونو ده هغه مونو چې کوم دی هغه کومه یو ده هغه دلته دا ټایپ دی سٹارٹ یې ورته لیکلی دی کله چې په دې سٹارټ باندې کلیک کې یا ته وینډو لوګو آر پریس کې صحیح شو نو د وینډو لوګو آر نه بعد کې دلته به چې کوم دی ایکسل ورکړي لکه دا چې کوم دی زه راځم زه لیکم چې how to open a Microsoft Excel صحیح شو نو فرسٹ سټیپ یې سره چې ړومبې به ته داسې کار وکړي چې لوګو یا وینډو لوګو ورته وایي صحیح ده دې سره به آر پریس کړي څه به سره پریس کړي آر صحیح ده د څه لپاره فور اوپن رن وینډو راشي دا لاندې سایډ ته صحیح شو دا کې به دویم چې کوم دی ته ولیکې څه به ولیکې رایټ an executable name او executable name کوم یو دی هغه ایکسل دی اوس مونږ ووی صحیح شو د دې نه بعد کې ما دلته راشي بیا به چې کوم دی دا پروګرام څه کې دا به اوپن کې نو پریسو انټر یا کلیک اوکې به کې دې نه بعد کې به کلیک کې په څه باندې بلینک ورکبک صحیح شو په بلینک ورکبک باندې به چې کوم دی هغه کلیک کې تاسو به دا پروګرام اوپن شي لکه څنګه ډایرکټ راځو پریکټیکل له پریکټیکل یې کوو وینډو لوګو آر مې پریس کړو دا وینډو راله اوس په دې وینډو کې دلته چې کوم دی زه ایکسل ورکوم ایکسل مې لیکلی دی زه چې څنګه اوکې کوم ما ته به ډایرکټ چې کوم دی ایکسل کولاویږي دلته به راشم زه به بلینک ورکبک باندې به کلیک کړم نو چې په بلینک ورکبک باندې کلیک کړم نو ما ته به دا پروګرام اوپن شي صحیح شو دا زموږ چې کوم دی نننی کلاس د انټروډکشن او ورسره د پروګرام د اوپن کولو انشاءالله رحمان کلاس کې به نیو کمانډ چې کوم دی یا د هغې چې کوم انوایرمنټ دی هغه به ډسکس کوو تر دې یاد راکړئ د الله په امان